افغانستان د اسلامي امارت د حاکمیت سباند یو کال وشو، خو یو موضوع چې ډیره مهمه ده او د افغانستان د خلکو لپاره هم دغه موضوع اړینه بولم، هغه دا ده چې اوس باید د افغانستان اوسنی نظام په رسمیت وپیژندل شي او دغه خنډونه او مشکلات چې دي دا هم باید ترې لرې شي. خو دلته ځینې داسې پوښتنې هم راولاړېږي چې بلاخره امریکا د څه په لټه کې ده، ولې د دوی دغه قویدات دومره وځنډېدل او ولې بیا هم دوی د پټپټونو یوه لوبه په مخ اچولې ده؟ افغانان هم همدا غواړي، دوی غواړي چې بلاخره د سولې آرامۍ په فضا کې خپل ژوند په خپل هېواد کې تیر کړي، او دا غربي نړۍ چې ده د دوی دغه پلمې هم ژر تر ژره خلاصې شي او بلاخره افغانستان هم یو ودان هېواد شي. خو په نننۍ خپرونه کې غواړو چې پر دې موضوعاتو بحث وکړو چې سره له دې چې اسلامي امارت په دې باندې په کراتو کراتو ټینګار کوي چې موږ دې ته حاضر یو، آماده یو چې له امریکا سره مذاکراتو ته کینو، له هغوی سره دغه موضوع چې د حل و فصل کړو او د امریکا دغه پلمې هم ورختمې کړو. خو خنډونه څه دي، چیلنجونه څه دي، ولې دغه بهیر د رسمیت پیژندلو چې دا دومره ځنډنی شوی ده او لا هم ورځ تر بلې ځنډېږي؟ په همدې موضوعاتو باندې بحث او خبرې لرو. سلامونه او ښې چارې، زه بریالی ساحل یم او تاسې بدلون خپرونه ګورئ. په نننۍ خپرونه کې مې د بحث لپاره بلنه ورکړې درنو میلمنو ته، د سیاسي چارو شنونکی مفتي محمد ناصر حقانی، همداراز د نړیوالو اړیکو کارپو دکتور اجمل زرمتی، او د سکایپ له لارې راسره له فرانسې څخه د پوهنتون استاد او سیاسي شنونکی مرتضی مطهری میلمانه دي. ټولو ته ډېر زیات ښه راغلاست وایم، ښه راغلاست خپرونې ته. غواړم چې حقانی صاحب خپرونه له تاسې پیل کړم. را به شو دې ته چې دا د رسمیت پیژندلو موضوع او دغه بهیر چې ده ولې دومره ځنډېدلی ستاسې په نظر؟ بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، اما بعد ساحل صاحب تر ټولو وړاندې تاسې محترم زرمتی صاحب او بل میلما او ټولو محترمو لیدونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم. وعلیکم السلام. بعدن کراش مونږ تاسو وګورو دې ته چې امریکا ولې بار بار لغه خپلو کړو ژمنو څخه سرغړونه کوي او د اسلامي امارت سره غدر کوي، لکه مخکې د دوحې د تړون یا د توافقنامې په اساس باندې چې غدر وکړلو په ډیرو حالاتو کې یا په ډیرو مواقعو کې، یعنی تخطي وکړله، اوس هم مختلف بهانو مختلف فشارونه ورېدی یا مختلف بهانې لټي اسلامي امارت ته، تر څو د اسلامي امارت د رسمیت پیژندلو موضوع یو قسم مجهوله واقع کړي، لکه تر اوسه پورې چې د همدوی په اشاره باندې، د همدوی په اعمالو باندې یا په بندیزونو باندې تر اوسه پورې همدغه کار شوی دی. خو دا چې پر مثال امریکا ولې دغه کار کوي یا ولې مختلفې بهانې لټوي، په دې کې ډیری هغه څه دي چې هغه امریکا یعنی د فشار په ډول باندې او د خپلو فرمایشاتو د منلو په خاطر باندې، چې تر څو په اسلامي امارت باندې خپل فرمایشات ومني، فرمایشات هم هغه فرمایشات ومني چې یعنی هیڅکله په تیر شل کاله کې هم افغانانو ته قابل د منلو نه و، بیا به هم ورته قابل د منلو نه وي، قابل د قبول به نه وي، او اسلامي امارت ته په هیڅ طریق باندې قابل د منلو نه دي، قابل د قبول نه دي. دا چې بعضې موضوعات دوی مطرح کوي، پر مثال اسلامي امارت په دې کې وروستوالی یا شاتهوالی کړی یا شاته پاتې شوی دی، لکه پر مثال حقوقي بشر موضوع ده او حقوقي د ښځو حکومت یا ټول ګډونه حکومت دی یا نور همدغسې، اسلامي امارت په دې کې هغه ټول خپله انرژي مصرف کړي، کوم چې د دوی په توان کې هغه کارونه یې کړي دي، هغه که د حکومت د ټول شموله یا د ټول ګډونو په لحاظ باندې وي، حکومت یې عملا موږ تاسو که وګورو پر مثال هم په لوړه کچه هم په ټیټه کچه باندې، یعنی په هر میاشت کې تغیرات راځي. اسلامي امارت هیڅکله نه پرېږدي چې پر مثال حکومت دی یا هغه وزیران پر مثال یا هم والیان یا نور همدغسې کوم لوړ پوړي چارواکي دي، هغه د لکه د دوی په اصطلاح باندې هغسې اوسېږي، بلکې په د صداقت او د شایستګۍ او د اسلامي امارت ته او افغانیت ته اسلامیت ته د وفادارۍ په اساس باندې ورته یعنی دوی مسؤلین ټاکل کیږي. او دا چې پر مثال لکه دوی چې غاړي هغه شکل ته بنئ د دوی دي، ځکه به د دوی نارضایتیا سبب ګرځېدلی وي، د دوی خوښي سبب نه وي ګرځېدلی، او نور اسلامي امارت عملا موږ ګورو یعنی هغه کارونه چې اسلامي امارت په تیر 15 میاشت کې کړي دي، یعنی تیر جمهوریت په شل کاله کې ونه شوای کولی، د امریکا په شمول باندې چې امریکا په دې ځای کې موجوده وه، د امریکې اقتصادي مالي سیاسي فرهنګي هر قسم ملاتړ ورسره وو، په
پدې ځای کې او د ناتو ملکونه هم پدې ځای کې وجود درلودل. خو هغه څه چې اسلامي امارات په تیر 15 میاشتو کې کړی دي، یعنی یو مثال به درته وایم چې هغه د کوکنارو منع یا د کوکنارو ورکول دي چې امریکا جمع ناتو او جمع افغاني حکومت یې داخلي کړی و په 40 کاله کې ونشوای کولای، بلکې افغانستان د نړۍ په یعنی اولو هیوادونو کې راغی، په لومړیو هیوادونو کې راغی چې مواد مخدر په لحاظ باندې زیات، او بل د جزیرو یا د قدرت د جزیرو له منځه وړل و چې تقریبا له 40 یا 45 کاله راپدی خا دغسې د قدرت جزیرې له منځه نه وې تللې، لکه د اسلامي امارت په دغه تیر 15 میاشتنی حاکمیت کې. موږ تاسو عملا ګورو دلته که د بازسازۍ کارونه دي، ګورئ لوی پروژې په دې ځای کې شروع شوي دي، که د ښځو د حقوقو موضوع ده، د ښځو حقوق موضوع عملا تقریبا پوهنتونونه شروع دي، مکتبونه تر شپږم سیمې پورې شروع دي، دا شپږم سل له شپږم نه بره تر دولسم سیمې پورې. په دې اړه باندې هم موږ تاسو وکتل چې دغه پرون ورځ وزیر د معارف تقریبا په دې اړه باندې بیا خبرې کړې وې، تازه نوی وزیر صاحب چې کوم مقرر شوی دی په دې اړه باندې خبرې کړې تقریبا، یعنی په هغې اړه باندې به هم حکومت خپل پروسیجر لري، خپل اجنډا به لري، خپل ترتیب کړی دی، راتلونکي پلان به لري، عملا د لا بهتروالي په خاطر باندې نور کوم موضوعات چې په افغانستان کې فرمثال که حکومتي دي یا غیر حکومتي دي، اسلامي امارت تر اوسه توانېدلی دی چې په ډېره ښه شکل باندې هغه کنټرول کړي، یعنې په هر لحاظ باندې کنټرول کړي. د امنیت موږ تاسو که وګورو، امنیت تقریبا دغه کوم بعضې واقعې چې خال خال یو ځای کې کېږي، په دې کې هم مستقیما د بیرونیو اجنبي اجرتي قاتلانو یا د اجرتیانو کار دی، فرمسال امریکا غړي دغه اسلامي امارت په امنیت کې پاتې راولي، خو هیڅ کله داسې نه شي کېدلی. عملا دلته موږ تاسو ګورو چې په اوس وخت کې هغه څوک چې په د جمهوریت په وخت کې دي، یعنی د 40 موټر یا د تقریبا د 45 تر 40 پورې ګردانو پورې نه شوای ګرځلی، بیا هم امن نه و، دی سالم نه و، فرمسال یعنی ورځې له کوره نه شوای راوتلی، نن عملا خپله ډرایوري کوي، په ښار کې ګرځي. دا د امنیت یو لوی مثال دی، یعنی څو ورځې وړاندې د تېر حکومت ما یو کس ولیدلو، لوی کس و تقریبا، خپله ډرایوري ته ناست و بس ګرځلو، یعنی ما چې کله ترې پوښتنه نه ګارد ورسره نه هیڅ نه ورسره. نو په دې لحاظ د امنیت یو لوی مثال دی چې موږ ورکړی دی، او که چېرته داسې چې امریکې دلته بهانې لټوي او یا هم په مختلفو بانو دلته جنجالونه ولري، ستاسې له نظره غټ چیلنج یا غټ خنډ چې امریکا جوړ کړی دی هغه څه ده، او د امریکا غټ هدف په دې کې ستاسې په نظر؟ امریکا لوی خنډ چې جوړ کړی دغه دغه ده چې نړۍ یو قسم دوی تر توفیلي شکل یا زیر یا تحت تسلط ساتلی ده، نو په دې لحاظ باندې اسلامي امارت هغه د رسمیت پیژندلو موضوع امریکا ته منتظر ده. نورو ملکونو هم ډیری که هغه اسلامي دي غیر اسلامي دي، همسایه دي یا غیر همسایه دي، ټول ملکونه دې ته په تمه باندې دي چې کله به د امریکا له خوانه د اسلامي امارت په رسمیت پیژندلو موضوع یا رسماً مطرح کیږي، او یا هم یوه لاره یوه خپله هغه ډیپلوماسي لاره یا سیاسي لاره به واضح کوي د امارت په اړه باندې چې پیژني نه پیژني، په کوم شرایط باندې پیژني. دا چې فرمثال دی اوس هغه شرایط وړاندې کوي چې هغه اسلامي امارت پوره کړي دي او نورې بهانې لټوي، نو په دې لحاظ باندې دا مستقیما چې د امریکې یو لوی چیلنج دی چې فرمثال اسلامي امارت په وړاندې کړی دی، او نورې موضوعات تقریبا که د اقتصاد په لحاظ باندې وښوي، یا هم د بانکي حکم حسابونه چې بلاک شوي وو، هغه مشکلات تقریبا تر ډېره حده پورې حل شوي دي. خو یوازینۍ موضوع چې اوس پاتې ده هغه همدغه د په رسمیت پیژندلو موضوع ده چې د امریکا په اشاره باندې تر اوسه پورې د نړیوالو هیوادونو له خوا ځنډول شوې ده. ډېره زیاته مننه جناب مدحری صاحب. می خواهیم که از شما بپرسم، خب از نظر شما مشکل اصلی چی بوده میتونه و امریکا در پای چی است که حاضر نمیشه که امارت اسلامی را برسمیت بشناسه؟ سلام به شما و سلام به مهمانان حاضر در برنامه و سلام به تمام هموطنانیم که برنامه را میبینه. علیکم سلام. متاسفانه در جهان یا در هر کشوری که پای خود مانده، جز به ایرانی، جز خرابی، جز بربادی و وطن و ملت نخواسته. ما و شما تاریخچه گذشته آمریکا رو باید بررسی بکنیم. بله. آمریکا نظام قبل از نظام شاهی ایران سقوط داد، یک نظام مشروعی بود. و چندین نظام دیگر در دیگه کشورا نمیشه که ما تک تک از اونا نام ببریم. و اوضاع فعلی که آمریکا افغانستان به رسمیت نمیشناسه ایست که در صورتی که امارت اسلامی تمام قواعد بر رسمیت شناختن تکمیل کرده، امنیت در افغانستان حاکم است، دانشگاه ها باز است و تنها موزل که در اینجی به وجود آمده است مکاتب دخترانه است که ما شما نمیتونیم که در یک سال تمام مشکلاتی که در مکاتب وجود داره اونا برآورده بکنه. حداقل اگر دانش آموزای بالای سنششون به مکتبا بره، اونا نیاز به اساتید دارن، نیاز به مکان دارن، نیاز به یونیفرم دارن، نیاز به دیگه موارد داره. و در این بحث میکنیم که چرا امریکا امارت اسلامی را به رسمیت نمیشناسه. دیدگاه شخصی من ایست که
آمریکا هیچ وقت در هیچ تاریخ در هیچ زمانی بر مردم افغانستان آرامش نمیخواست و نمیخواهد. و تنها گزینه که فعلا امارت اسلامی رو به رسمیت نمیشناسه شاید یک از گزینه‌های شی باشه که بار دیگر افغانستان با آتش جنگ مبدل بکنه. بار دیگر شاید گروهایی که بیرون مرزی داره در شاید کنی فعالیت داره از اونها حمایت بکنه، اونها اسپانسری بکنه تا بار دیگر افغانستان شاید یک جنگ داخلی باشه. و این گزینه رو مردم افغانستان نمیخواد، جوانان نمیخواد. مردم افغانستان آگاه شد که آمریکا هیچ برنامه مثبت در افغانستان نداره. در 20 سال گذشته ما و شما دستاورد آمریکا رو در افغانستان دیدیم دیگه. بله. جنگ‌های داخلی گرفته، حمایت از گروه‌های تروریستی و در کنار از او تاراج تمام معادن و زیر هم با تمام معادن افغانستان آمریکا چور و چپاول کرد. دیگر مردم افغانستان آمریکا رو نمیخواد و آمریکا اگر نظام امارت اسلامی بشارت کنی به رسمیت نشناسه، از آمریکا که مهمتر مردم افغانستان است. مردم افغانستان نظام خود به رسمیت میشناسه. مردم افغانستان از نظام امارت اسلامی راضی است. وقتی که مردم افغانستان راضی باشه، وقتی که مردم افغانستان نظام اسلامی بخواهد، دیگر ما و شما نیاز به حمایت یا به رسمیت شناختن آمریکا نداریم. پس باز هم چرا از نظرتان مشکل تراشی میکنه؟ باز هم بهانه ها پیدا میشه برای امریکا متحریسه؟ خب من قبلا اشاره کردم که یکی از بهانه هاییست که امریکا تلاش میکنه که جنگ ها را به آسیا انتقال بده. تلاش میکنه که مشکلاتی که فعلا به کشور امریکا با وجود آمده و نمیخواه که جنگ و شورش و این موارد در اروپا باشه. و یکی از گزینه هاییست که مردم افغانستان را بین هم میندازه. یک روز میگه ما فلان نظام به رسمیت نمیشناسیم. در نظام گذشته ما و شما دیدیم دیگه، هر روز روی پروسه انتخابات هر روز گوناگون تر برای ما و شما صادر میکرد. یک روز میگفت ما از فلانی تیم حمایت میکنیم، این تیم برنده است، فرداش میگفت نه تیم بعدی برنده است. ما و شما شیطنت یا ابلیسیت آمریکا را در افغانستان دیدیم و این را تمام مردم افغانستان تجربه کرد. خب متری صاحب، یک موضوع دیگر هم میخوام اشاره بکنم. چند روز قبل در ترکیه یک نشست برگزار شد. در آنجا هم از کشورهای اسلامی خواسته شد که باید نظام فعلی افغانستان به رسمیت بشناسه. حالا از نظر شما مسئولیت کشورهای اسلامی چیست که در این عرصه باید چی کنن؟ به نظر من کشورهای اسلامی بینمی آیه از قرآن کریم که میفرماید بسم الله الرحمن الرحیم و اعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. اگر کشورهای اسلامی به مصداق اینمی آیه قرآن باشه، اگر اتحادشان حفظ بکنه، اگر از نظام اسلامی کنونی در افغانستان حاکم است از اینا حمایت بکنه و به رسمیت بشناسه، بار دیگر ما شما شاهدی شیطنت و منافقت و نفاقت کشورهای اروپایی خصوص در رأس آمریکا در افغانستان نخواهد بودیم. ما شما شاید نشست ترکیه بودیم که در نشست ترکیه گزینه‌های خوب صحبت شد که خوشبختانه سخنگوی امارت اسلامی یادآوری کرد که ما انشاءالله به زودی مکاتب دخترانه را باز میکنیم و اینمی گزینه‌ها و امیدهایی است که بر مردم افغانستان داده میشه برای او اشخاصی که امروز به نظام افغانستان مشکل تراشی میکنه. بسیار زیاد تشکر برمیگردم. ضربت صاحب بیرتر از همه تاسو تلکت سنگه چه متحری صاحب هم رو اشاره وکړه دویل چه اوز زین مشکلات چه دیه و دو خوانزه و مسئله چه داغه هم ده حل کیدو په حال کې ده. اوس دغه نور هسې پلمې دي چې امریکا یې راولاړې. ستاسو په نظر اوس باید څه وشي تر څو دغه رسمیت پیژندلو ته مذاکراتو ته بیا هم لاره هواره شي تر څو دواړه خواوې سره کښېني او دغه شته ستونزو باندې بحث وشي او دغه مشکلات سره حل شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم و بین استین تاسو ته سایل صاحب همدار از حقانی صاحب ته او متحری صاحب ته او ستاسو قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم. واقعا چې یعنی اسلامي امارت تقریبا دا د څوارلس میاشتې کېږي چې دغه بحث روان ده د رسمیت پیژندنې او تر اوسه پورې یعنی په هغه ډیفکټو حالت کې قرار لري په علمي لحاظ باندې. ګورو یو شی دا دی چې تقریبا دا مسایل یعنی د رسمیت پیژندنې مسایل له نن څخه تقریبا نوي کاله مخکې یعنی ټولو مسایلو باندې بحث شوی دی او هغلته یو کانفرانس جوړ شوی په نامو د مونټویډیو او 1933 کال کې یعنی اوله ماده او دوهمه درېیم ماده ټولو مسایلو باندې دا بحث شوی دی. دا داسې څه نه دي چې دا اوس را پیدا شوي دي.
نو اغل تا ټول شرایط هم دی دولت لخ پروازه شوی دی هم دی حکومت لخ پروازه شوی دی یعنی څنګه مکول شو چې کچیرته یو نوې حکومت را دولت را منسکیږي دی غل اخبار کوم شرطونه دی څنګه څلور شرطونه دی سی خوشبختانه وایم سی د افغانستان دولت ورله مخه یعنی پر رسمیت باندې پیژندل شوی دی صرف دلته مسله دی حکومت ده سی د حکومت لخ پر هم بیا دی دوه شرطونه وځ کوي یو شرط دی دی چې دی وای چې یو حکومت باید په ټوله جغرافیه باندې حاکمیت ولري او دوه ماده د سی باید نړیوالو سره یا کوم نړیوال میثاقونه سی دی یا تړونونه سی دی یعنی د دې تعامل توان ولري یعنی دغه دوه شرطونه ورکړي دي دا نور شرطونه کیدای سی باز باور باندې کیږي فرعي شرطونه دي او دومره مهمه هم نه دي مثلا تاسو اوس د جنکان مکتب مسله راغله اصلا خدا په مخ پورې اړه دا زمو کورنۍ مسله ده یعنی باید افغانان په دې مسله باندې باس وکي سی خلاصي یا بندي هغه د افغانانو کار دی د خارجانو پورې اړه نه لري ولنن روز خارجان راځي د موږ له خبره لابیګری کوي او موږ تل همیشه په دادر څلوي احتکلونو کې موږ خو غوت سنیولې وسې هم د خو غوت سنیولې دغه بهانه لټوي چې خوشبختانه وایم چې مثلا د اسلامي امارات ویان دا تاسو اشاره وکړه چې غدا خبره وکړه یعنی دا د امارات هغه لیدلورې د سیمه مکتبونو خلاصيږي او خدای دې وکړي هر څومره زر خلاصي ما بار بار ویل دي چې د بهانه ختم شي بل می ختم شي نشي چې مثلا خارجان له موږ له خبره مثلا وایي چې مکتب خلاص کړي یو تړه حال دا چې مخ پورې لري بل خبره دا ده تقریبا مخ اته نو رسمیت پیژندنه لرو په نړیوالو حقوقو کې زی بیلابیل ډولونه لري مثلا سیوی شکل د دې پر رسمي د ریسره حکومت راځي یا دولت راځي وایي چې مثلا کوخه ایران اسلامي امارات پر رسمیت باندې په واضح ډول سره یعنی په واضح ډول سره پر رسمیت باندې پیژني ولی تر نن نشي کوم شپاله سی 15 سفارتونه سی دلته خلاص دي په یعنی سري ډول سره نه دی ویلي په پټه باندې هغه ویلي د اسلامي امارات سره تعاون کوي نو خدای دې وکړي چې دغه ډیفاکټو حالت کې سفیرن قرار لرو د ولر سی رسمي د ریس خپل کړي ځکه دغه د افغان نو په ګټه ده د خارجانو هم په ګټه ده د سیمې او نړۍ په ګټه هم باندې ده او نه خپل دی وای حتی تاسو ګورئ د امریکا د بهرنیو چارو وزیر ویل چې کله اسلامي امارات واک ته ورسې د موږ خپل خپل سفارت دلته خلاص پاتې یعنی خلاص باید پاتې شي او دا چې ولی امریکایان وصل اسلامي امارات په رسمیت باندې نه پیژني زمات په ان باندې ځکه دی دلته تقریبا شل کاله یا یو اسکاله ټول نظامی قوت وال وازم ویل خپل دی ډیر سخت تلفات ورکړل د افغانستان په جګړه کې دلته ناکام وسول دی دیس یو شرط نه لري او دیس یو یعنی د خپل ملت غلطه خو دی مجبور دی خپل ملت ته به وسو وای سی موږ ولید افغانستان ته وړاړو د څل اخبار افغانستان ته وړاړو ولې ضرورت څه بولم سی قانې کون کې دلیل یو منطقي دلیل دوی نه لري پلاس کې خو خبره بیا هم زندۍ بیا هم د قویدات خپل نه لري کې خو دلته داسې یو شی دی چې مثلا دغه نړیوالو هغه سي دي میثاقونه سي تړونونه سي که په دغه مسایل باندې مثلا اسلامي امارات زموږ د بهرنیو چارو وزارت له دې سره خصوصا له امریکایانو سره یعنی باسو سي ټول مثلا حقوق بشر دی ډیر یادی حقوق بشر که تاسو هغه مادي ولولي تقریبا ډیر سم مادي دي په ډیر سم صرف ان نه سم ماده اسلام سره په ټکر کې ده یعنی اسلام سره پټا کار کې څوک د دې حق نه لري مثلا خپل دین ته یو ریو منی بیا لږ څه واوري نو ټول شرایط دا یعنی دا ډیر مواد سي د اسلام څخه اخیستل شوی دي نو هر هغه باندې باس کېدای شي د ډیپلوماسي پراخه ده او دوی باید د لند لید د افغانستان مسلې په اړه باندې ونه لري شل کاله د دلته وګوري د افغانستان مسلې کې تقریبا لکه مخکې چې ورته اشاره وسوه خپل اتلکه افغانان سپوزین راپورون کې یو میلیون باس اتلکه افغانانو په دې شل کلن ماتم کې یا جګړه کې یعنی خپل خوږ ژوند له لاسه ورکړ او دوی خپل وس نشي ویلې چې د خپل ملت ته یعنی د امریکا خپل ملت ته نشي ویلې چې موږ د څل اخبار افغانستان ته تللی ولې هلته ووسیدو ولې دومره جګړه وکړه ولې مثلا ما بار بار ویل په افغانستان دلته باسم په دغه کانفرنس دی ترکیه کې شوی دی چې نه باید افغانستان د تروریزم مرکز وي دا خو څوک نشي ثابتولی په دې درې څلوېښتو کلونو کې سي په افغانستان د تروریزم مرکز و درې څلوېښتو کلونو کې د انشل قانون هم یې خواته پرېږده ځکه ولې موږ د تروریزم ښکار شوي یو بانې راته لټول شوي دي جګړو هر څه په موږ باندې یرغلونه هر څه شوي دي بس ټاپۍ راباندې لګولې ده چې دغه ټاپه لګولو دا تهمت لګولو دسیسه سازي نه د سیمې هېوادونو په ګټه ده نه د افغانانو په ګټه ده نه د امارات په ګټه ده نه د امریکایانو په ګټه ده نو امریکایان نن ورځ پوتین غا کوي سي افغانستان یعنی اندېښنه د افغانستان د مسلې په اړه دا په دې باندې د سیمه دلته جګړه پیل نسی او موږ د سیمه هیوادونو څخه هم دا غواړو سی نور هغه تپل شوی چیرې سی بار بار ازمویل شوی دی دفترونه اخلاص کړی دی په بیلابیلو هیوادونو کې او تاسو ځای ورکړی آل توای سی موږ سره آل توای سی موږ غواړو تاسو سره تعامل ته ولاړ شو او هل تم دغه تپل سره چیرو ته ځای ورکړی دی او دوی هم مثلا کې یو عادي افغان ولاړ سی بهر
یا تاجکستان ته ولاړ سي یا ترکیه ته ولاړ سي اول خو ویزا نه ورکول کیږي بیا که ویزا هم ورکول شي ته څنګه د سیاسي فعالیت اجازه ورکوي دا په کوم اساس باندې ورکوي حال دا چې دغه سری قی شوی دی یعنی ولس هغه کړی دی قی کړی دی نو ته هلته د حرکتونو د پای لاغه ورکوي اول ته وایي چې له اسلامي امارت سره موږ ښه تعامل ته غواړو بیا له اسلامي امارت سره خپل لاغه غواړي چې دا شرایط راسره ومنه نو دا هر څه خو یو څه به ته راته منې یو څه به زه درته تیریږم دغه ته وایي ډیپلوماسي وهغه باندې او دغه سری سې دي موږ به د میډیا له ګروپه څخه مدني ټولنو څخه ټول هغه ځوانان چې لکه متحري صاحب په خارج کې دی لیغوس هم دا خواست دی چې هر څوک له دغه وروسته د افغانستان د تجزیې شعارونه ورکوي د افغانستان کې مثلا د جګړې ته لمن وهي تعصب ته لمن وهي تاسو په مقابل کې راپورته سئ یا هلته په غونډو کې په مجلسونو کې ووایئ چې دغه وروسته موږ نه غواړو چې په افغانستان کې باید جګړه وي صحیح د اسلامي عمارت کې به هم ستونزې او هغه به یې دغه چې څوک نه سي مثلا سترګې پټې کړي صحیح ده سي مثلا کار اهل د کار ته به نه وي سپارل سوي ستونزې او ناخوال به نور وي په ښه حکومتولي کې دا هر څه درسره منم ولې نن ورځ دا یو ډیر ښه هغه دی چې نن ورځ د افغانستان له تجزیه څخه ژغورل سوی دی دا باید په زرینو کرښو په تاریخ کې ولیکل سي دلته څه هغه وایي یو یې د تاجکو مشر راته پیدا کړی و بلې د پښتنو بلې د هزارګانو قومونه یې سره بیښلي وو ملتونه یې سره پاشلي وو او د دې اندېښنه وه چې باید افغانستان کې کورنۍ جګړه پیل سي په افغانستان کې باید دا ملت وپاشل سي نو نن ورځ چې موږ غواړو چې د افغانستان د اوسني شرایطو یوازنۍ علاج یې همدا ده چې باید بېرته ملتونه په خپل منځ کې بېرته د یووالي طرف ته سوق سي او هر هغه څوک سي نفاق ته شقاق ته او بدبختۍ ته او جګړې ته لمن ووهي په مقابل کې باید هم میډیا غږ اوچت کړي سیاسي مبصرین دي هغه باید اوچت کړي ځوانانو څخه هم خواست دغه ده بیا غواړي چې هغه څیرې راسي بیا تاسې د شپږم اووم بس له اخباره بیا به دوی ته ورځي دوی څخه به هغه غواړي چې ماته شپږم بس راکړه یووم بس راکړه او د دې زمان به په سفارتونو کې د دې زمان به په پوهنتونونو کې درس وایي د غریب زوی به جګړې ته سوق کوي تر کله به دا حالت روان وي تر کله به موږ په داسې وضعیت کې قرار لرو نو نړیوالو څخه هم خواست ده چې هر شی چې دوی غواړي که مثلا غواړي چې د اسلامي امارت سره تعامل طرف ته راسي ټولو مسایلو باندې د بس باید وشي بس یعنې د ډیپلوماسي باب د خلاص وي د ډیپلوماسي باب چې وتړل سو بیا هڅه د دې کېږي چې سیاسي انزوا بس رامنځته کېږي جګړې بس رامنځته کېږي چې دا د امریکایانو په ګټه ده او نه موږ باندې ځکه چې ټول نظامي قوت په افغانستان کې وازمویل کور ودان حقانی صاحب زرمتی صاحب یو ډیر ښه ټکی ته اشاره وکړه چې دا هم خپل ډیر بد اغیزې لرلې دي او په راتلونکي کې هم کېدای شي چې وی لري هغه دا ده چې په نورو هیوادونو کې هغه ډلې چې خپل هغه مغرض اهداف لري چې غواړي له هغې ځنه هم په یو نه یو ډول د افغانستان دغه فضا چې ده دا ګډه وډه کې او د خلکو د ذهنونو او ذهنیتونو چې دي دا منفي لور ته بوزي ستاسو په نظر باندې اوس اسلامي امارت ته څه پکار دي چې باید دغه ډلې او ټپلې چې هلته دي د دغوی په وړاندې باید کوم تصمیم ونیسي کومه تګلاره باید غوره کړي ساحل صاحب محترم اول خدا چې اسلامي امارت د دې خلکو په وړاندې خپلې دروازې هم پرانستې دي هغه حسنیت مخکې هم ورته واضح کړی دی چې که تاسې هر بشریت ضد جنایت کړی دی نو د اسلامي امارت له خانه ورته عمومي عفو وشوله که څوک راځي اوس هم د اسلامي امارت غیږه ورته خلاصه ده ګوري موږ تاسو کسان چې را روان دي بعضې کسان که په هر جرم باندې دوی ملبس دي خو اوس اسلامي امارت ورته عفو کړې ده او د عفو بنه دوی استفاده او موقع هم دغه ده چې بعضې کسان راغلل او بعضې هم یعنی که درته وایم چې لوی لوی کسان دي حتی یعنی داسې کسان چې هغه په سیاسي لحاظ باندې مخرب ول مضر ول د افغانستان د افغانانو حتی د افغانستان مخالف ول د افغانستان د مفاداتو د ملي مفاداتو مخالف ول او یا هم بغیر د تعصب نه د قومي لساني سمتي تعصب نه د دوی بل کار نه و خو نن دوی موږ ته پر مثال رابطې کوي له خارج نه چې پر مثال موږ ته لارې چارې جوړې شي تر څو افغانستان ته درشو خو بیا هم هغه کسان چې هغه په همسایه یا نورو د منطقې او د اروپایي ملکونو کې شتون لري او عملا له هغې ځای نه زموږ ملي مفادات د حکومت پایي او یا هم د ملت په منځ کې د تفرق لارې چارې لټوي او یا هم افغانان بیا یو ځل اختلاف ته سره ورولي هغه سمتي لساني قومي هر قسم تعصب ته او په هغې ځای کې پراته دي دوی نو دا اول خدا چې د بین المللي قوانینو په اساس باندې هم دا جرم ده چې د یو ملک مخالفین دي په بل ملک کې اوسېږي عملا موږ تاسو ولیدل کله چې په ترکیه کې کودتا وشوله یعنی هغه د کودتاچیانو مشر فکر کوم چې په کوم اروپایي ملک کې ولو یعنی رسما هلته اردوغان پر مثال په سازمان ملل
جنرال کې شکایت وکول او د هغه کس ګولن پونو منو کز پونو منو یعنی د کس خلی په سلام باندې وربند کړ یعنی په غیزه کې مخالفت نه ولټولو دا هم چې بعضی همسایه ملکونو کې هم زموږ همسایه ملکونو دي ډیری د اوس د هغه سیاسي مخالفین چې د اسلامي امارت مخالفین ځانګړي یا په زموږ په نږدې همسایه ملکونو کې اوسېږي پر مثال لاندې مثال به درکم لکه بعضی پر مثال د هزاره یا هم نور همدغسې د مشران پر مثال چې په تېر حکومت کې ول په اسلام آباد کې اوسېږي یا هم په ایران په تهران کې اوسېږي یعنی دا غی یعنی مستقیما د یو د افغانستان په داخلي چارو کې لاسوهنه ده او غیر قانوني کار دی چې دوی کوي دی د اسلامي امارت د ضعف نه د سیاسي ضعف نه خو دغه ډېره بد اغېزه لرلی شي حقاني صاحبفرض مثال داسې کسان دي اوس په نورو هېوادونو کې پراته یي هغه زړه ښه کوي چې بېرته خپل هېواد ته راستنه شي ولې دا منفي تبلیغات چې هلته د دغې کړیو له لارې دا پر مخ اچول کېږي مخه نیولې هم ډېر اړینه ده زما په نظر باندې اوس په دې برخه کې باید اسلامي امارت کوم اقدامات اسلامي امارت ته یوازینۍ لاره بیا هم دغه ده چې دغه کسان د ملي وحدت او د یووالي له لارې راجلب کړي پر مثال دوی ته او دغه نوره د بدبختۍ کوم پر مثال تخم چې په افغانستان کې شیندل شوی و تر څو د ابد لپاره په افغانستان کې بیا ورور وژنه وینه تویونه بنده شي یوه موضوع بله موضوع یې دغه ده چې په کومو ملکونو کې چې دغه کسان اوسېږي او بیا هم د افغانستان په ضد باندې دوی یعنی سیاسي یا فکري مخالفت لري یا هم پر مثال هغه خپل فعالیت لري د هماغه ملکونو سره د سیاسي ارتباطاتو یا د سیاسي تعاملاتو یا د سیاسي تفاهم له لارې د هغې کسانو مخنیوی وکړي لکه څنګه چې پر مثال په ترکیه کې همدغسې وشول دوه میاشتې درې میاشتې وړاندې چې په هغې ځای کې د دوی که موږ تاسو عمل شاهدان یو مخکې دوی په لومړي ځل باندې هلته یوه حضوري غونډه وکوله په اصطلاح باندې په ترکیه کې چې اکثرته مشران پر مثال د تېر حکومت ورکې ول خو وروسته د هغې نه دی حضوري غونډه ونه شوه البته دی د آنلاین غونډو نه استفاده کوي یعنی د انټرنیټ لارې دوی یعنې په هغه حضوري غونډې ورباندې بندې شولې او بعضې کسان یې حتی توقیف شول عملا حتی د عطانور په شمول باندې بعضې کسان توقیف شول په ترکیه کې د څو ساعتونو لپاره او دوی د بل ځل لپاره ژمنه کړې وه چې پر مثال دوی به په حضوري شکل باندې په دغسې جلسو کې استفاده نه کوي خو دا په اسلامي امارت پورې تړلې ده چې اسلامي امارت څومره د خپل سیاسي نفوذ څخه او د خپل سیاسي رسوخ څخه استفاده وکولی شي تر څو همدغه کسان په نورو ملکونو کې بیګانه ملکونو کې چې ناست دي د افغانانو په ضد د افغانیت په ضد او د اسلامیت او د اسلامي امارت په ضد باندې دوی پر مثال خپل ژبه او خپل قلم خلاص کړی دی د هغې مخنیوی وکړي هغه که د واپس خپل ملک تر وصلو په توسط باندې یا هم په هغې ملکونو کې د سیاسي فعالیت څخه د منع کېدلو په توسط باندې د همغه ملکونو په اساس باندې وي چون دا یوه خبره دلته بله هم مطرح ده ډېره چې که چېرته د زموږ همسایه ملکونه دي یا د منطقې او یا هم غربي ملکونه دي خپل هغه مفادات په دې ځای کې لټوي په دې ځای کې تر څو افغانان سره متحد او متفق نشي اول دا چې پر مثال زموږ لنډ ګوندي هیوادونه چې دي ټول یعنی تقریبا شپږو وړه زموږ ګوندي هیوادونه چې دي چې ځان ته اسلامي ملکونه هم وایي اسلامي قوانین یا اسلامي جمهوریت هم وایي خو بیا هم په دې نیت نه دي چې په افغانستان کې د یو اسلامي قوي مرکزي حکومت حاکم شي هیڅ کله دې په افغانستان کې جګړه بنده شي یعنی دا د دوی نیت نه دی دا د دوی هدف نه دی په همدې لحاظ باندې یو دوه درې کسان یو ملک ساتلي دوه درې کسان بل ملک ساتلي د همدغسې په خپلو ملکونو کې هغوی ته دفترونه خلاص کړي هغې ته پر مثال د ژوند د امکاناتو لارې چارې مهیا کړي یا برابرې کړي دي یعنی عملا موږ یعنی د اسلام آباد او د تهران مثال نه ماته در کړل نو په دې لحاظ باندې په دې کې اسلامي امارت ته ډېره پکار ده چې ډېره هڅه دغه وکوي تر څو سیاسي نفوذ څخه استفاده وکړي د سیاسي ته افهام او تفهیم څخه استفاده وکړي دغه مل د دغه کسانو مخه په دغه دریم ګړو ملکونو کې یا په بیگانه ملکونو کې ونیسي نو بهترین لارې هم دغه ده لکه ما چې وخت مثال در کړل چې ډېری مشران دي چې اوس یعنی شخصا زما سره داسې 150 کسانو رابطه کړي چې حتی یو کس تر دې حده پورې راته وویل چې زه په دې ځای کې څه کم چې پروت یم خو کنه نه یې سبا ته زه اوس د ټینشن مرض سره حتی مخامخ یم اکثر مشران چې دي پیغې ځای کې یعنی د یو قسم روحي مشکلات او تکلیفونو سره مخامخ شوي بل کار نه لري بغیر لم دینه چې پرمثال کب چیرته په دی ورځ یو نیم سات کې پرمثال یو بل سره دوی هغه سیاسي جوړ بحث ولري نور په کورو باندې پراته دي ټول غړي چې افغانستان ته راشي خو دا چې اسلامي امارت دي ته څومره پرمثال کولای شي چې لار پرانیزي دي دوی هغه مشکلات پرمثال ورحل کی هر څه چې ول که ظالمان ول که خائنان ول که پر مثال یعنی خرسی ول خو د دې خطر باندې تر څو د افغانستان معزلات د تل لپاره حل شي او بیا په افغانستان کې هیڅ مور کونډه نشي هیڅ خزه پر مثال هیڅ مور بوره کونډه نشي یعنی په اصطلاح باندې ماشومان یتیمان نشي او د تل لپاره د اسلامي امارت چې پر مثال اوس راغلی دی په افغانستان کې ریښې قائم شي او د جنگ او جګړو ټغر له افغانستان نه ټول شي دا یوازینی د حل لاره ده چې هیڅ کله هیڅ ملک
هیڅ دښمن و نشي کولای چې د افغان نه د یو افزار یا د یو وسیلې په حسب استفاده وکړي تر څو په افغانستان کې هغه یو ویجاړی او یو ورانۍ رامنځته کړي. د دې حسب باندې په دې کې د اسلامي امارت سیاسي فعالیت ته ډېر زیات یعنې بېسله باندې ضرورت دی. ډېره زیاته مننه متحری صاحب. از نظر تو آغاز مذاکرات بین امریکا و امارت اسلامی چقدر مهم است؟ به نظر من این موضوع برای ایالات متحده آمریکا و برای اینکه اتحادیه اروپا از نظام امارت اسلامی مردم افغانستان حمایت بکنه مهم است. اما از مذاکره که امارت اسلامی با آمریکا داشته باشه از او که مهمتر ما و شما بس افغانستان رو میبینیم. به نظر من آمریکا در افغانستان تخریب کننده بوده در گذشته و در حال. و به نظر من بودن آمریکا یا حمایت آمریکا بار دیگر در افغانستان مناسب نیست و ایل مردم افغانستان نمید. خب اگر این موضوع مذاکرات که از پیش برده نشه یا هم آمریکا حاضر نشه تا با امارت اسلامی مذاکرات صورت نگیره و با یک تفاهم نرسه، فکر نمیکنید که مشکل خواهد بود تا این چالش های مشکلات حل خواهد شد؟ مشکلات میتونه که مردم افغانستان خودشان از نظام کنونی حمایت بکنه، دادخواهی بکنه، نه تنها در جهان، ما و شما ایالات متحده آمریکا از تمام حکومت ها یا از تمام ملت ها نمیتونه سرپرستی بکنه. مردم افغانستان خودشان باید صدا بلند بکنه، مردم افغانستان خودشان باید از نظامشان حمایت بکنه تا جامعه جهانی مردم افغانستان و نظام افغانستان به رسمیت بشناسه. و بحث بعدی آمریکا به نظر من در شرایط کنونی نظام امارت اسلامی رو به رسمیت نمیشناسه. چرا؟ چون آمریکا نظام رو به رسمیت میشناسه که زیر سیطره آمریکا باشه. امارت اسلامی با توان بسیار بلند، با قامت استوار، جناب متحری صاحب، یکی خود بحث امریکا است که امارت اسلامی را به رسمیت نمیشناسه، یکی از فشار وارد میکنه به کشورهای همسایه و کشورهای دیگه که شما هم مثلا نمیتونین که نظام فعلی را به رسمیت بشناسین. پیام ما به کشورهای همسایه خصوص کشورهای اسلامی است که کشورهای اسلامی باید در برابر غرب متحد شود. اگر امروز کشورهای اسلامی به شمول ایران، پاکستان و بعضی کشورهای دیگر نظام امارت اسلامی امروز اگر به رسمیت نشناسه، فشارهای آمریکا سر اونا بیشتر شود و سر مردم افغانستان نظام امارت اسلامی بیشتر شود، شاید در شرایط بعدی اینمی فشارها سر دیگر کشورهای اسلامی به وجود بیاید. یعنی اگر تا امریکا نخواهد و با کشورهای دیگه اجازه نده، امکان از این است که کشورهای دیگه امارت اسلامی را به رسمیت بشناسه؟ کشورهای همسایه غیر آمریکا، اگر مثال کشورهای همسایه ما و شما ایران، پاکستان، تاجیکستان، ازبکستان، در قدم نخست روسیه، کشورهای همسایه ما و شما، اینا شرایط کنونی باید زمینه را مهیا میکرد امارت اسلامی را به رسمیت نشناخت تا کم کم جهان امارت اسلامی را به رسمیت نشناخت. در صورتی که نظام امارت اسلامی تمام اونمو پروسه دوحه را تکمیل کرده، آمریکا متاسفانه به اونمو قول و قراری در وجود داشت، به اون قول و قرار خود نیست. من اول اشاره کردم که آمریکا در افغانستان نیت ترقی نداره، آرامش مردم افغانستان نمیخواد، صلح افغانستان نمیخواد، سرنوشت مردم افغانستان برای اونها مهم نیست. برای اونا نظام مهم است، حاکمیت مهم است، زیر سیطره آمریکا در افغانستان فعالیت بکنه. با این مردم افغانستان دیگه نمیده. بسیار زیاد تشکر متحری صاحب، زنده باشین. زرمت صاحب، ورو ورو بخبروان هم را ټوله کړو. د وروستۍ پوښتنې په حیث اوس په داسې شرایطو کې چې افغانان هم رضایت لري، امنیت راغلی ده، ډېرې اقتصادي پروژې چې دي، وړې او لویې پروژې چې دي، هغوی فعالیت پیل کړی ده، او اسلامي امارت چې ده دا هم غواړي چې له نړۍ سره له ګاونډیو سره ښې اړیکې ولري او بالاخره دغه کوم شته خنډونه او مشکلات چې دي دا هم له منځه لاړ شي. په دې برخه کې اوس پخپله د افغانانو یووالی منسجم کیدل څومره اړین دي، او دا چې د نورو د ګاونډیو هیوادونو همغږي څومره اړینه بولئ تاسې؟ ګورې څو شیان سهیل صاحب مهم دي زما په اند باندې. یو دا دی چې فعاله ډیپلوماسي، یعنې باید موږ ولرو، که شتون ولري دا نور هم غښتلی او پیاوړی شي.
بل شی دا دی چې د اسلامي امارت لپاره د ولسونو ملاتړ ډیر ضروري او اتمی ده. که دا ملاتړ مثلا د جرګو له لارې کیږي یا د غونډو له لارې کیږي او یا هم په آخر ځل کې مثلا یا د انتخابات له لارې کیږي، سپار لارې کیږي، مقصد د ولس ملاتړ در سره وي او ولس ځکه دا همدا ولس دی چې مثلا د ټولو هغو توطیو د سایسو په مقابل کې درېږي. او ځینې په نړیوالو حقوق کې هم داسې یو بحث ده که چېرته مثلا یو حکومت مثلا په رسمیت باندې نه پیژندل کیږي، ولې حکومت د خپل ولس د هوساینې لپاره اړونده ګامونه یعنی اخلي، مثلا امنیت یې تامینوي، هوساینه ورته مسایدوي، اقتصادي پرمختګ ورته مسایدوي. نو دغه کړنې چې ترسره کیږي اوتومات دی د رسمیت پیژندنې طرف ته ځي، ځکه د ولس دغه ولس غوښتنه یعنی همدا ده. بله خبره دا ده چې کار اهل د تقوا او تخصص ته وسپارل سي، نه تنها تخصص، یعنی تخصص صحیح ده چې په ښه حکومتوالي کې یو بحث ده، ولې موږ ولیدل سي ډیری کسان په تیرو شلو کلونو کې صحیح ده تخصص پیل لرل، ولې تعهد له دې خاورې له دې ولس او د هغه سره نه لرل. نو ښه خبره دا ده چې ټول هغه کادرونه چې په داخل د افغانستان کې پاتې دي او هغه اهل د تخصص او تقوا دي، هغو څخه باید ملاتړ وسي او هغو ته مثلا په ښه حکومتوالي کې باید ونډه ورکړي. دریمه خبره دا ده چې د اقتصادي ځان بسیاۍ لپاره باید اړوند ګامونه واخیستل سي په داخل د افغانستان کې. مثلا افغانستان یو زراعتي هیواد دی، د دهقانانو څخه باید ملاتړ وسي، له تجارانو څخه باید ملاتړ وسي، او ټول هغه صنعتي صنایع چې په داخل د افغانستان کې دي د هغو څخه باید ملاتړ وسي. او ښه ګامونه هم تر یو ځایه پورې اخیستل سوي دي، مثلا د خوشتپې هغه کوم کانال چې ده په هغه باندې د کار شروع سوی، د سالنګ د بیا رغونې هغه پروژه ده، او ځینو مثلا د زابل تر قندر سرک ته ځینې ګامونه اخیستل شوي دي، ولې د غټو پروژو لپاره موږ نړیوالو مرستو ته ضرورت لرو، نړیوالو امکاناتو ته ضرورت لرو چې دغه مرستې څرنګه موږ راجلبو. سو بیا ډیپلوماسي ده، بیا دا دی چې موږ نړیوالو سره بس ته ولاړ سو او د هغو هغه بشردوستانه مرستې یا د بیا رغونې مرستې د افغانستان لپاره راجلب کړو. بل شی دا دی چې د اساسي قانون لپاره، یعنی د اساسي قانون په دې معنا چې ټول هغه اسلامي ارزښتونه باید په هغه کې پام کې ونیول سي، او یو داسې اساسي قانون وي چې زموږ ارزښتونه خصوصا اسلامي لارښوونې په یعنی د هغو په ارشاداتو کې یا په پام کې نیولو سره موږ باید داسې یو اساسي قانون ولرو، په هغه کې مثلا زموږ داخلي پالیسي، بهرنۍ پالیسي، مالي پالیسي، زموږ ملي او اسلامي ارزښتونه سرې کرښې او شنې کرښې ټول باید واضح سي. دغه یعنی باید هغه ګامونه د اسلامي امارت باید واخلي. بله خبره دا ده چې هغه ټول متخصصین یا ماهرین چې د ډیپلوماسي دي او په داخل د افغانستان کې دلته اوسیږي او دوی ښه تجربه لري، ښه تخصص لري، له دوی څخه باید وخت یعنی دعوت هغو ته ورکول سي چې تر څو دوی څخه په بهرنۍ چینل کې یا بهرنۍ دستګاه کې کار واخیستل سي، خصوصا بهرنۍ چارو په وزارت کې. او همدغه متخصصین دي چې کولی سي چې زموږ هغه بهرنۍ تګلاره له هېواده بهر په ښه توګه مثلا نړیوالو ته تشریح کړي، او دغسې غونډې یا ډلې ټپلې چې غواړي چې د افغانستان په ضد باندې راپورته سي دغه د ډیپلوماتیک چینل لارې ډیر ښه حل کیدای سي. او دوی کوای سي مثلا ترکیې له بهرنیو چارو وزارت سره یا له هغه بهرنۍ دستګاه سره په اړیکو کې سي چې دغه کسان چې دي دا نه په افغانستان کې ریښې لري او نه له تاسو سره ښې اړیکې لري، دا دغه کسان هغه ازمویل شوي څیرې دي چې دغه څخه ورځ ښه خاطره نه لري. نو ښه خبره ده، پر ځای د دې چې دوی دغه غونډې ورکوي مجلسونه ورته برابرۍ راسه له موږ سره ډیپلوماسي ته خبرو اترو ته صحیح ده، په موږ کې به ستونزې وي، ناخوالې به وي، ولې دا هر څه د ډیپلوماسي له لارې یا خبرو اترو له لارې یا فعال ډیپلوماسي یا ښه سیاست له لارې کولی شو چې دغه ناخوالې یا ستونزې حل کړو. او مطمئنه یم چې د ولس ملاتړ له موږ سره وي، هېڅ کله به صحیح ده چې شریر همسایګان به قرار نه وي ناست، اوس هم دوی هغه د پلانونه سنجوي، ولې چې د ملاتړ له موږ سره وي لاس د امریکا هم خلاص وي. ما بار بار ویلي دي د اتحادي اروپا دې هم خلاص وي، د روسیې دې هم خلاص وي، خو ولس خو به له موږ سره وي. صرف په دا ولس څکه ډېر کړېدلی دی، ډېر رټېدلی دی، در څلوېښت کاله کېږي چې په دغه جغرافیه کې اور بل دی. یعنې که بله جغرافیه همداسې وای نو نن به په جغرافیه کې یعنې په د نړۍ په نقشه کې به یې نوم هم نه و، ولې دغه ولس ډېر کړېدلی دی، له هر رازه کړېدلی دی. نو ښه خبره دا ده چې د دوی ملاتړ له موږ سره وي، دوی به د دوی په زړونو باندې موږ باید حکومت وکړو. او د داسې پرېنږدو چې موږ څه خدای نخواسته مثلا ناکراره سي یا بده خاطره ولري ځوانانو، مثلا دا ځوانان چې له دې هېواده څخه ځي هغو ته باید قناعت ورکړي چې دا هم کور دی، دا هم هېواد دی، راځئ په ګډه به د افغانستان جوړو. ډېره زیاته مننه تاسو ټولو نه، یوه دنیا مننه چې خپرونې ته راغلی کور ودان. درنو کتونکو له تاسې هم مننه کوو چې تر دې دمه له موږ سره وئ. تر بیا ښې چارې او ښه وخت.